نه د دار نه د صلیب حساب غواړو، نه د دار نه د صلیب حساب غواړو، نه قسمت نه د نصیب حساب غواړو. په دې دوو ټکو کې ډېر هر څه پراته دي، په دې دوو ټکو کې ډېر هر څه پراته دي، د نجیب نه تر نقیب حساب غواړو. بله خطره چې داسې پستې پستې خبرې کوه، داسې پستې پستې خبرې کوه، سادهګان ښه په اعتماد کې ساته. جنگ د پښتون د کوره مو باسه، امن په خپل اسلام آباد کې ساته. یو څلور کړی نظم دی چې راته که ګران پرېوتی خوږه یاره، راته که ګران پرېوتی خوږه یاره، خو زه خوشحاله یو په دې یم چې دا خلک داسې خبره کوي چې لږه ګرانه سودا ښه سودا وي. ډېر ښه یار، ډېر ښه، ډېر مزېداره غزل دی چې داسې په سور اور ورپسې یم چې توبې وباسه، داسې په سور اور ورپسې یم چې توبې وباسه، را روان داسې د مودې یم چې توبې وباسه. او زه نه خرڅېږم نه به خرڅ شم دا یاد ولره، زه نه خرڅېږم نه به خرڅ شم دا یاد ولره، زه هغه سور باچاخانه یم چې توبې وباسه. زه نه خرڅېږم نه به خرڅ شم دا یاد ولره، زه هغه سور باچاخانه یم چې توبې وباسه. او ته به وې ما د وخت د هر حکمران پلار وجلې، ته به وې ما د وخت د هر حکمران پلار وجلې، داسې سترګو کې ازغې یم چې توبې وباسه. او چې د کور اوزم د واپس راتلو یقین نه لرم، چې د کور اوزم د واپس راتلو یقین نه لرم، په داسې حال کې زه ژوندی یم چې توبې وباسه. او د چا د پت د چا د ننګ چې کتابونه ډک دي، د چا د پت د چا د ننګ چې کتابونه ډک دي، زه خو د هغه چا نمسی یم چې توبې وباسه. او آخري شعر دی چې جنید ما نه صحراګانو هم پناه غوښتې ده، زه ګورې هغه لیونی یم چې توبې وباسه.